خاور باندې راوړی رباب ویسې ټوپک د کوره نور به جنګ نه کوم په خاور باندې پښتانه وجنې که مقلان دي بس لکه چې اور بلی په واور باندې مننه او غزل به ویم چې دا ستا په څنګ کې خرابېږم زه دا ستا په څنګ کې خرابېږم زه د سترګو جنګ کې خرابېږم زه دا ستا په څنګ کې خرابېږم زه د سترګو جنګ کې خرابېږم زه په نشو د حد زیات مین یم زه په نشو د حد زیات مین یم خو په غورځنګ کې خرابېږم زه په نشو د حد زیات مین یم خو په غورځنګ کې خرابېږم زه او هسې د فکر او د سوچ مقام دی عزت غفار صاحب هسې د فکر او د سوچ مقام دی په هر یو ننګ کې خرابېږم زه هسې د فکر او د سوچ مقام دی په هر یو ننګ کې خرابېږم زه ما د رباب محفل ته مه رابولئ په شور او شنګ کې خرابېږم ما د رباب محفل ته مه رابولئ په شور او شنګ کې خرابېږم زه عدنان سایله دا به څه کېږي عدنان سایله دا به څه کېږي د پیالو کړنګ کې خرابېږم زه ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه 5 خاله او 2 سترګې یوه خوله 5 خاله او 2 سترګې یوه خوله دغه ټول که شي حساب نو شي اته او چې زما خوله د خرابه که ستا خوله چې زما خوله د خرابه که ستا خوله دا چې ته کله خفه یې کله زه او ستا دپاره پکې ډېر څه کوي ژوند ستا دپاره پکې ډېر څه کوي ژوند راشه وګوره لالیه زما زړه مننه او څنګه خبر کړم په زخمونو باندې تا چې زخمونو کې مې شوي دي اوبه څنګه خبر کړم په زخمونو باندې تا چې زخمونو کې مې شوي دي اوبه د خزان موسم دی یاره لکه ته د خزان موسم دی یاره لکه زه د سپرلي موسم دی یاره لکه ته د خزان موسم دی یاره لکه زه او د سپرلي موسم دی یاره لکه ته لږ تپوس خو کوه د خپل بیمار لږ تپوس خو یې کوه د خپل بیمار چې بیمار دی دی ناجوړه او که ښه مننه او دا زه عدنان سایل چې وکړم ورته سوچ په وصال کې د هجران اخر ده څه ډېر